الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أدع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة زما محترم أوريدنكو الحمدللہ کم بیانات چتا سوکرل آغا ډیر بہترین بیانات او سمرہم چتا سو بدی کے مزید کوشش کوئی نوہا غمردا د فیدی باعث بگرزی سمرم چزیات تاسو وخور کے دے وعظ او نصیحت او تقریر لا خود سبقونو یادولو نرسته زکه چې د ټولو نه زیات ضروری د طالب العلم د پاره دا هغه چې کم منهجی درسونه پاره کې د ټولو نه زیات کوشش کول پکار دی ور سره چې کم اضافي وخت نو هغه کې دا هغه د عملی پریکټس او تجربه دا هم لازمی ده نو دا یو بیا په خپل جبه کې د عربی پروګرامونه زمونږ په جامعه کې ماشاءالله هغه ډیر دي دا هغې سره سره لکه څنګه چې د امیر محترم هم وی چې خپل جبه کې هم دا دعوت کول چې ډیر ضرورت دی او کله چې موږ واپس خپل کورونو ته ځو یا خپل کلی ته لاړ شو نو هلته د دې ضرورت بیا ډیر سړی ته د هغې احساس کیږي چې بیا ته کله مطالبه وشي په یو پروګرام کې او یا ته د خطبې یا د درس وغیرہ مطالبه وشي او د ده سره تجربه نه نو بیا دې په هغه تیر شوي وخت باندې ډیر افسوس کوي چې ما سره په جامعه کې یا د طلب العلم په وخت کې ما سره ډیر وخو خو د هغې نه ما فایده نه ده اخیستې نو دې وجې نه دا یو ډیر لازمی او ضروری عمل دی کم آیات چې ما ستاسو په مخ کې تلاوت کړ په دې کې هم الله رب العالمین د دې بیان کړی دی الله رب العالمین خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ دا دعوت کول چی دی دا د انبیاء و کرامو طریقه ده دا غی منصب ده چې الله رب العالمین دا پیغمبران او انبیاء کرام د دې لپاره رالیږلی دي چې هغوی د الله رب العالمین دین ته خلق راوبلي ولقد بعثنا فی کل امت رسولا الله رب العالمین فرمایي چې هر امت چې دی نو هغې کې الله رب العالمین یو رسول یو پیغمبر رالیږلی دی د دې لپاره چې خلکو ته د الله رب العالمین د دین دعوت ورکي ان اعبدوا الله دا الله رب العالمین عبادت تربتا دا خلق راوبلی او کم چې د شیطانی بدعات او د شیطان لاری دی دا غینه خلق منکی نو دا د انبیاو یو غټه سلسله ده چې الله رب العالمین د آدم علی السلام نه شروع کړی دا او په محمد صلی الله علیه وسلم دا غی اختتام شوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته دا د دعوت د طریقه او د دعوت د منهج دا د علماو د دې امت د علماو د ذمہ داری ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای العلماء ورثه الانبیاء علما چې دي نو دا د پیغمبرانو د انبیاء وارثان دي د انبیاء او د پیغمبرانو
میراث چې دی نو هغه علم دی. عام خلق چې دی څوک چې وفات شي نو هغوی وروسته د هغې نه مالونه پاتې شي چې د هغې د ورثاو په منځ کې بیا د هغې تقسیم کیږي. خو انبیا د دې نه مستثنا دي. نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکنا صدقه. د انبیاو چې کوم مالونه وي نو هغه صدقاتو کې شاملیږي، د هغو ورثاو ته نه میلاویږي. خو کوم علم چې دی نو دا ټول امت دپاره هغوی پرېږدي. ابو هريره رضی الله عنه د خلکو حالت یې ولیده چې دوی دنیا پسې ډیر متوجه شوي دي، او خپل مقصد چې دی نو هغه د دنیا حاصلول هغه یې ګرځولی دي. دا د صحابه و دور کې چې صحابه هم ډیر موجود و، او د تابعینو غټ غټ تابعینو هغه وخت کې هم د دنیا دا حرس چې دی دا د انسان په دې فطرت کې پروت دی چې دې ته انسان چې دی نو دا ډیر زر متوجه کیږي. وإن الدنيا حلوة خضرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي چې دا دنیا او دا دې دا مال وغیرہ چې دي نو دا ډیر خوږ انسان تخکاری، او دنیا دا شینواله او همدارنګه نمو دا چې انسان وینو نو دې باندې انسان ډیر زیات دوکه کیږي. خو دې وجنا هغه وخت کې هم خلق چې دینو دنیا پسې روان شي وو. بعضې خلک وو چې هغوی ځان وقف کړی وو د الله د دین دپاره، د هغې د زده کولو دپاره، بیا د هغې د تبلیغ دپاره، د هغې د دعوت دپاره. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې هم ډیر داسې صحابه وو چې د هغې نه یو ابو هریره رضی الله عنهم وو، ځکه د هغې د وجې نه د ابو هریره رضی الله عنه نه ډیر زیات حدیثونه هم روایت دي چې هغه په دې باره کې ځان ستړی کړی و. چې څومره هم صرف خوراک ورته میلاویده نو هغې باندې به اکتفا کوله، او کله کله به په داسې وختونه هم راغلل چې څه به د خوراک دپاره نه موندل، یا به د نورو صحابو نه داسې د ملاقات مطالبه م وکړه چې ما ځان سره کور ته بوزي او خوراک دپاره څه عمومي. دې دپاره چې د هغه نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه چې دي دا پاتې نه شي. نو څومره چې زیات محنت کړی دی هغه، د هغې نتیجه دا ده چې کم یو باب هم د حدیثو کم یو کتاب هم به داسې نه وي چې هغې کې به د ابو هریره رضی الله عنه نه حدیثونه روایت نه وي. همدارنګه نورو صحابه هم ډیر کوشش کړی دی په دې کې چې د هغې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس چې دی نو هغه پاتې نه شي. هغوی نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث، یو خطبه، یو وعظ، نصیحت پاتې نه شي. نو بعضې صحابه و لکه عمر رضی الله عنه داسې نور صحابه هغوی دا طریقه جوړه کړې وه چې دوه دوه کسان ملګري شوي وو، او نمبر په نمبر به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغه په مجالسو کې به شرکت کو. یو ورځ به یو ملګری راته د رسول الله وسلم سره به په مدینه کې موجود و، چې کله هم د رسول الله وسلم به کم وعظ، نصیحت او په منځونو کې به شرکت کو. د منځونو نه وروسته کم واقعات به هم چې پیش کېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، نو هغه به یې وروسته د شپې بیا خپل هغه ملګري ته د هغې بیان وکړو. دې وجې نه کومه ذمواري چې په علماو باندې ده، موږ چې دې میدان ته راوتي وو چې دا علم حاصل کو، نو کومه ذمواري چې الله رب العالمین علما ورکړې ده، پکار ده چې موږ هغه وپیژنو چې د علماو نه الله رب العالمین څه مطالبه کړې ده. او همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې د هغې څه طریقه بیان کړې ده چې علم حاصلول هم دي، په دې باندې عمل کول هم دي. هر انسان لدا پکار دی چې دی کم علم د کړی هغه د ده په بدن کې، د ده په عمل کې هغه ښکاره شي. موږ د الله رب العالمین د کتاب علم حاصلو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث علم حاصلو. پکار ده چې موږ کې هغه صفات راشي چې کم صفات الله رب العالمین
د مؤمنانو ذکر کړی دی په قران کریم کې. هغه صفات چې کم رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی د متقیانو او د مؤمنانو خصوصا د طلاب العلم، هغه صفات به مونږ کې راشي. عمل کول په دې دین باندې په هغه طریقه باندې، لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. الله رب العالمین فرمای ستاسو د پاره د الله په دې رسول کې یو ښکلی نمونه ده. بحیثیت رسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت د پاره نمونه ده. څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو د الله رب العالمین په دین باندې عمل کړی دی، هغه دین په خپل کردار کې په خپل اعمالو کې ښکاره کړی دی، همدغه رنګ الله رب العالمین د ټولو مؤمنانو نه دا مطالبه کوي چې هغوی هم دي د صحابه و کرامو په نقش قدم باندې د هغوی په طریقه باندې دا دین چې دی زده کړي او په دې دین باندې عمل وکړي. الله رب العالمین فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. که دا نور خلق په هغه طریقه باندې ایمان راوړي کومه طریقه باندې چې دی صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې روان دي، د الله رب العالمین کتاب له چې کوم قدر او منزلت دوی ورکړی دی، چې کله هم د دوی مخې ته د الله رب العالمین د کتاب یو آیات راشي یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو مبارکونه یو حدیث پیش کړی شي، نو بیا د هغوی سبانی او سعذرونه نه وي. الله رب العالمین د مؤمنانو دا صفت بیانوي چې مؤمنانو ته چې کله د الله رب العالمین حکم راشي ما کان لهم الخيرة من امرهم، بیا د هغوی خپل اختیار نه وي. د عمر رضی الله عنه په باره کې هم دا مشهور دی کان وقافا عند کتاب الله، چې د الله رب العالمین د کتاب آیت به د هغه مخې ته بیان شو، اگر چې هغه بیان کوونکی چې دی نو هغه کم غرض هم ته اخلي خو هغه وخت کې به ته اعتراض نه کوې. همدارنګې د دې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړې ده، صحابه کرام یو وخت کې یو مجلس کې ناستو او یو بل ته به دغسې دلایل پیش کول، رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډیر غصه شو. مختصر خبره دا ده چې قرآن او حدیث ډیر مونږ د خلکو نه د اخلاقو په باره کې تقریرونه او وعظونه نصیحتونه اورو چې مونږ له پکار دي، هر انسان له پکار دي چې دی د ښه اخلاقو والا با اخلاق او با کردار چې دی نو دی جوړ شي. بعضې خلکو د اخلاقو نه غلط مقصد اخلي چې صرف نرمې خبرې کول چې دي نو دا ښه اخلاق دي، یا چې دی نو خپل بدل او انتقام اخیستل چې دي نو دا ښه اخلاق نه دي. ښه اخلاق دا دي چې انسان د قرآن او د حدیث کې چې کوم طریقه د زندګۍ د تیرولو ده په هغې باندې عمل کولی. په بعضې ځای کې قرآن او حدیث او اسلام زموږ نه د نرمۍ مطالبه کوي او په بعضې ځای کې مونږ نه د سختۍ مطالبه هم کوي. نو څنګه چې اسلام زموږ نه غواړي چې مونږه دا جون تیر کو، عائشه رضی الله عنها فرمایي کې کان خلقه القرآن، د نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق چې ونو هغه هغه چې سورته الله رب العالمین په قرآن کې احکامات بیان کړی دي، نو هغه کې نرم خبرې هم دي. فقولا له قولا لینا، چې کله ته وعظ او نصیحت او دعوت کوي نو بیا به هغه ډیر په ښکلي انداز او په ښکلي طریقه کوي. وجادلهم بالتی هی احسن، مجادله او مباحثه چې چا سره کوي نو هغه به هم په ښکلي طریقه باندې کوي، په نرمۍ باندې به دعوت کوي، عمل به هم په داسې طریقه باندې کوي چې ستا د هغه عمل نه ستا د هغه اخلاقو نه خلق متاثر شي او د دین طرف ته راشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي ولو كنت فظا غليظا لن فظوا من حولك، که چېرته ته سخت مزاجه وي د سختو خبرو کوونکی وي نو دا خلق بستا د خوانه تلي. فبما رحمة من الله لنت لهم، دا د الله پاک ډیر رحم دی چې الله ستا په زړه کې نرمي پیدا کړې ده، نو څومره هم چې نرمي په انداز زمونږ په دعوت کې
منګه چې د منکر نه هم څوک منع کوو د بدعاتو نه هم څوک منع کوو نو هغه به په داسې طریقه باندې چې هغه باندې به اول د کفر او د شرک او د بدعات فتوا نه لګو بلکې اول به هغه ته په ښه طریقه باندې دعوت کوو چې تا اول هغه باندې حکم ولګی چې ته مبتدع یې ته کافر مشرک وغیره نو بیا هغه ستا خبره کله مني دې وجې نه د دعوت طریقه دا ده الله رب العالمین قرآن کې وایي چې د مشرکانو د الهه او باطله او معبودات باطله ته هم کنزل مه کوئ ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله عدوا بغیر علم دې وجې نه علم سره سره علم سره سره په دې کې تفکر او تدبر او د هغې د رسول الله سرم سیرت د صحابه او سیرت دې ټولو ته قتل غواړي دې وجې نه یو عالم دا خبره کړې ده چې معمولی علم که تا سره یو پاو یو کیلو علم وي خو د هغې دپاره د دریو څلورو کیلو عقل ضرورت دی چې ته به هغه دعوت په څه طریقه کوي چې ستا د دې دعوت فایده وشي خلک ته متاثر شي دې وجې نه موږ له پکار دي چې د رسول الله سلم سیرت د صحابه او تاریخ ته وګورو د هغوی په نقش قدم باندې وګرځو الله رب العالمین نه دعا ده چې مونږه څه واورېدل او څه مونږه زده کړي دي په هغې باندې عمل کولو توفیق راکړي او د الله د دین طرف ته په ښکلې طریقه باندې د دعوت کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.